السلام علیکم جی. ڈی ایس پی صاحب بخیر علی جی. بخیر اسے ملک صاحب سنگے خی کینے ڈی ایس پی صاحب کینے ملک صاحب تاسلمو تکلیف در کو دا واقعہ زمین دا پار اسمی او چیلنج دے خو برٹش ہائی کمیشن بیا بیا دا ریکویسٹ کئی چې بختور په هر صورت کې بازیاب کړی شي. تاسو سنوبر خان له ورغلی ملک صاحب تاسو سره یو دوه خبرې کوو بیا باغله ورزو وخت مو تاغسته دی دا سنوبر خان تسلی ډیره ضروری ده. یقینا ملک صاحب خو زمون تاسو تم سترګې دي زه لګیم خپل وس کوما پانجی روټه تیار ده ډیر پیسه را ده نورې خبرې په روټه کو Hello. Yes. Dr. Khan speaking. Oh yes, sir. Good afternoon, sir. Yeah. I see. Oh, thank you very much, sir. Thank you. Okay, sir. Okay. السلام علیکم بخیر ڈی ایس پی سے بخیر السلام علیکم بخیر ڈاکٹر صاحب زستا سو ډیر شکریہ ادا کوم چې موږ لم وخت راکو نه نه اس خبر نه دا تاسو هر کله راشه په داسې موقع راغلو چې تاسو باندې دا تکلیف راغلی دی خو بهر حال کوشش به زموږ دا وي چې دا مسله حل کړو ڈی ایس پی صاحب ڈاکٹر صاحب خو په ډیر غټ کمیٹمنٹ دلته راغلی دی بالکل شور ڈاکٹر صاحب زموږ د ټولو لپاره ډیر د فخر باعث دی خان موږ ورته ویلی دي چې نیغ په نیغه په چا دعوا وکړه چې پته ولګي ڈی ایس پی صاحب ڈاکٹر صاحب بلا خوا خدا خدا ڈاکٹر صاحب مونږ د اجازه راکې تاسو کینه یو پیاله چې اوس کنو بیا کو زه نو خان چې و ما سره سکي زه چې زو زما وجري لا او زما وجري تر اغلې دي ما ولې تنظیم کړې دي ته به بیا چاته مل مکه السلام علیکم رشتین خان بخیر ڈیرا مدہ پس نے پیکھا ہوگا راجا خان چٹو یوں تو بخورا بندے اس کا خان دوا خان خیر خو دی کنا طبیعت دې ډیر ګډوډ نه دی ډیر ته پوسونه رانه مکو چټو خان د خفګان په دې موقع ته زما دکان ته یوازې خپل خپل نه راغله
د خپل زړه په سوز راغلی. خان ستا زړه به خپه وي، زه به درته ګورم. چټو څه نه پوهېږم چې زما په بابا څه چل شوی دی. ته کام بچو ته یوه پښتو ښیو، خپله بله پښتو کوي. خان د راتلو سره در باندې پوه شم چې استاد یې درنه خفه شوی دی، خو ما وې پرېږدا چې په خپله خبره وکړي. سما خبره هم پرې بدلېږي. څه ورته دا ویل غواړم چې روغه جوړه په غیرتي نه ده. په پښتون ولای کې که بدل شته نو ننواتې هم شته. خان زه خو جټم یم او قسم کرم، خو یو نصیحت به راوړه خان، چې زموږ استاد چې خفه نه کوي، ډېر د عزت وخت یې تېر کړی دی. خان راځه چې چکر وګو، مازیګری دی چې زړه دې هوا وخوري. ته ځان د مزدورۍ نه څه لوپ واسې؟ اوهو، دوه درې سوه روپۍ مې ګټلې دي، په اوړه پرې کېږي، اسې شل کېږي نه. راځه. چټو زه خو خپل ډېر کوشش کوم، خو نه پوهېږم چې دا حالت ولې دې حد ته ورسېد. حالات چې هر ځای ته رسې، خو ته به خپل وس کې رښتین خان، چې ته د حالاتو مقابله کوې همدغه به ستا توره. تم ټیکوې چټو، خو که خیال دې کړی وي چې کله دا خبره روغې جوړې ته برابره شي نو نوې لانجه پکې پېښه شي. بالکل دې ټیکوې، خو شیطانان خو خپل کار کوي کنه. همدغه خو درته وختي راسېوې ما رښتین خان. بس اوس به داسې وکړې چې نېغ به خپل کور ته لاړ شي. سب چې ته وې ټیک ته نو بس زړه پکې مه وهه. ګورې زموږ استاد چې خفه نه کوي، کبکله مشران د بختورو خلکو په نصیب وي. رښتین خان ته خو شکر وباسه چې د دوا خو دې څوک شته. دا ماته ګورې نه، دا پو ماتوت یم. نه چټو، په خفګان خو مې نه دی پیرسو. کتلې نو استاد جی سره به زه ووینم، خو ستاسو د کور خبره ده، هسې نه چې د هغه زړه لاسه راشي. نه نه، داسې هېڅ خبره نشته. نو بیا ورځه، هډو دا وایم چې ګنې څه شوي دي. رښتین خان استاد جی سره نږدې کښېنه، لاس پرې واچوه، بخښنه ته وغواړه. زما یقین دی چې تا به نه خفه کوي. او که یو دوه خبرې درته زیاتی وکړي که نه، نو خیر دی، پلار دې دی، حق دې در باندې. راځه راځه چې ځو. Thank you.
بابا روټه دل روړو لا زما زړه تل نه کیږي رښتین سره دې مې پتا کو نه کړی نه بابا دلالا موبایل می بند دی بابا که تاسو خامخا خفه کیږی نو زه به لالا ته ویم چې ماله په کالج کې ایډمیشن نه کوي زه ګورم چې څوک دی معاف کن کتا سو خفا کی گئی نو خیر دے سب ساتھ گئے باب پل کا اللہ کالج کے داخل ہوں نا تا با کالج کے داخل ہوں بابا کتا فیصلہ تاسو پا خپلا کو حق کوئی نو ما تا سوچ کرے دے چھے مونگ تول با خار تا شفٹ چھو سکا چھے تاسو دلتا یوازی نشو پرے خودے سو په خار کې سکون بچي هاو تا خلق بسوي چې کله پرې خود خلق په خپل کار کوي بابا مونږ ته شاله کور نه راځي تاسو په کور کې आवाज یې نه بچي سلاخیم تکړه نه بابا تاسو مونږ هم تاسو نه شو پرې خوده لو شي بچو بابا اوس به روټه راوړم روڑا بچے سنگے چھتوے سوال رہا دادا بچے ایسا کیا لوئیش لوئیش اللہ نے کامیاب لڑا بچے لوئیش یہ رخان دخانی یو ٹیلی فون سے رضر نساک شیلے یو اے پخلا دے غٹنا نہ کئی روخے جا لکہ چھ تا ما دے پرون نہ پی جانے ہاں دے دے ہو چل دے کنا خیر آتا معلومے چھ با طرف دیم جگڑا کولا سبا خانے بھی اور سبا دلکی بھی پزان نیم مڑا اسے ویم دا کاکا زیوتا میں بے نکا بنکی ویرا خان ویم کی زنیم چستا بس حالی بیا ټول عمر خو تعلیم ونی سپی شړلی دی خان په اوخم ځې او پټم ځې د کاکا جو ته دې ته بیا بیا هندا ویل غواړي چې تا د هغه لپاره دښمنۍ ته ځان تړلی دی پوه شوم پوه شوم
وای زه ما په خوله غټنه نه کوي روخي کله وای ګلابیا کله وای چې کله ته په خپل لاس بوللې جال کې ګیر وې نو بس په غټو غټو بدل ته ګورم اے ګلابیا کو دنیا ورانیږم ستا به پروا نه یره خان تا ده نه وی ورېدلې چې څنګه په سر تان نه لري او په چا کار نه لري چرته تلی تا په کم حال کی نیم خبر صاحبزادګی چې چرته تلی مو کم حال یم خو بس دومره ده چې ستا په تومت رنگ ګرځم خپل کور ته راشه بختورا هر خوا یرا خورا دا هر سوک در پس نخم سوک وجنی پنم سوک چونده پریدی تو خود هر سر خبری کنه تا تو خود هر سر پتا دا کنه سدا هر سر خبری پو کولی حس نشم دیر خو بختاره دیر خو ستا خو گنی دا ماحول دیر بدی نشو سبزادگی در بنده لگه چیز جادو کو من ماف کم اگمه ما تاثر زیاتې کړې دي زما په مفکوله به ستا ځان خلاص شي که زما د سوال جواب تاثر نه نو هېر دی سبزادګۍ نه تپوس کا که ته مې نه پېژنې نو دا مې ډېره ښه پېژنې صاحبزادگی لیلا بخیر آلی حضر کینا چه تیاری دی تالی او کپروڑم صحیح دا صاحبزادگی تا فون کړو خیر چرته دی د دې خبرې یوه نیمه میاشت شوه تا ته پته ده چې زه څومره پریشان یم نو مخ ته رکشه دا راغلی نوم څه د هغې څونه ورځې وشوې او نه ته یو ځل راغې ستا ذمواري پوره شوه ښه ده سهار غرمه ماښام به راځم زما راتګ د ډاکټر نسخه ده او په داسې حالاتو کې ماته د دې نسخې ډېر ضرورت دی ته ګوره کنه
زه بابا او لالا سره خو د زړه خبرې نشم کولی کنه. خو تا ته ښه پته ده چې زم هره ورځ د کوره نشم وتی، او د هغې ورځې راسې خو څوک هم ګودر ته نه دي تللی. ښه ته وایا بابا دې څه وي؟ بابا خو راله په کالج کې د ایډمیشن اجازت راکړه. خو ته راته دا ووایه چې وږمه څنګه ده او زما باره کې څه وایي؟ وږمه ته ښه پېژنې، هغه هسې هم ډېره شکي ده. خو ته ولې بیا بیا زړه ته د هغې د خفګان خبره روړې؟ یوه خبره وه، تېره شوه، دعا کوه چې جرګې په خیر ختمم کی. ہاں ما سوی چې په دې ټوله معامله کې خو زما هیڅ قصور نشته. ستا په کې څه قصور دی؟ تا ته ښه معلومه ده چې بختور د وږمې چنغول دی، او چې جرګه کې روغه جوړه وشي نو د هغوی به وادي او ښه په درس کې به پکې ګډېږو. ښه زما پکې سویمه ده، خو که بختور د دې نه انکار وکړي نو بیا؟ ښه، دا به د بختور اختیار وي نو، او که بل څوک یې خوښ شوي نو. خو مړې هغه غریب څوک لیدلی دي، ته لایې د سړو سپتن نه لګي لیلا. خو یوه خبره مې ووره صاحبزادګې، که بختور د وږمې نه انکار وکړو نو وږمه به مړه شي. ولې؟ ولې پکې لاسي؟ د ماشوموالي نه د هغه په نوم ناسته ده، او دی څه کې د وږمې د مور به هم زړه وچوي. دا دې مخ خدای دې نصیب کړي. آمین. خانم اشه دې خورا روان دی. کوم شی؟ خیر خو دی؟ هغه نه دی، هغه ډاکټر صاحب پورځا کې ډېر مشهور کېدو، ډی ایس پی صاحب او مشر خان په یو نوم هم یې خیر دی. خا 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 خا، هغه ایک کیو پیس. او او همدغه ویلي وو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه چاره یې لکه هغه مشر خان مچرته دی. ولې سینسپکشن لره غلې یې سر غلې کې نه لکه راځي جی سیب ناستے. راضی جی راضی. السلام علیکم خان. وعلیکم السلام. زر گلاب دسرو زرو گلاب پرستان خان. پتہ دے رہتا کینا. ډېر شکریہ. څنګه راغلې؟ پرستان خان را لګلې، تاسو ته ډېر سلامونه کول، او دا پیغام هم تاسو لپاره راکړی دی چې د سنوبر خان زوی د کوس کلي خان زمان نه دی، هغه تښتولی دی. سنوبر خان په خپله ولې دعوه نه کوي؟ خان سنوبر ڈاکٹر صاحب ټول عمر په ولایت کې تیر کړی دی، ایک یو زوی دی، د خپلې ویرې د خان زمان نوم نه اخلي. خو بیا د خان زمان ریکارډ دلته په تاړه کې وګوري، په خپله به درته هر څه معلوم شي. او د کله نه چې د سنوبر خان زوی بې درکه شوی دی که نه، د هغه ورځو نه د خان زمان هم هېڅ پته نه لګي. نور څه وې؟ فلحال خو همدغه خبره ده. ماوې خان چېرته پرستان خان مېلمانه شي که نه، ګوره د هغه په لمنه موس کېږي. ډېره مهرباني، پرستان خان ته به دې ووایې چې ګل مرجان ته چا مېلمه کېږي نه،